بسم الله الرحمن الرحیم. زه ټولو کتونکو ته چې کوم په دې وخت کې زما د اواز اوري د سوشل میډیا د لارې او هغوی ته دا خواست کوم چې دلته په اماراتو کې، په سعودي عرب کې، په خلیج ممالک کې د پاکستانیانو ته او خاص کر پښتنو ته ډېرې غټې ستونزې رامخې ته دي او هغه زموږ د خلک د امبیسډر اف پاکستان UAE او د امبیسډر اف پاکستان سعودي عرب او د زلفي بوهاري او هغه چې کوم منسټر صاحب بیان ورکړی چې د کومو خلکو سره ټیکټ نه وي نو هغوی د پاکستان ته نه راځي. په دې باندې زموږ ډېر سخت خفګان دی، خفه یو پرې، ځکه چې آلریډي د اوورسیز مسافر چې کوم دي دا د مختلفو ستونزو سره مخ دي. په موجوده وخت کې دلته کې د خلکو سره د کرایګانو پیسې نشته، د روټۍ پیسې ورسره نشته او د دې د پاسه د وبا چې کوم راغلې ده، د کوم بیماري چې راغلې د کووډ، نو د هغې نه ډېر خلک ذهني پریشانه دي. ځکه چې تاسو به دا ویډیوګانې د سوشل میډیا له لارې کتلې وي. په سعودي عرب کې په دیرو کې خلکو سره مړي پراته دي، په ګاډو کې خپل مړي ایښودي دي، د پاسه یې بې واورې ایښودي دي. زموږ دا ویډیوګانې موږ پاکستان ته خلکو ته هم درلې، هغوی هم کتلې، خو کوم حکومتي MPs MNAs سینیټران چې دي هغوی په دوی باندې زموږ دپاره هغوی څه اواز اوچت نه کړو. په موجوده وخت کې چې دا کوم سیاسي ګوندونه لګیا دي، د سیاسي مشران د نورو پارټو او زموږ دپاره یو کمپین روان کړی دی په پوره صوبه کې، په مختلفو تحصیلونو کې. چونکې زما تعلق د کاټلنګ تحصیل سره دی، نو نن په کاټلنګ تحصیل کې هم پریس کانفرنس شوی دی او په تحبیه کې هم دی او انشاءالله سبا نه بله ورځ په مردان کې هم پریس کانفرنس کېږي. په پېښور کې هم نن جماعت اسلامي والا زموږ دپاره ریلیز دی او دې سره سره چې نور څومره سیاسي ګوندونو والا مشران زموږ دپاره په دې وخت کې لګیا دي، موږ د هغوی ډېره مننه کوو او ډېر زیات دی خوشحاله یو. خو چې دا کوم MPs MNAs موجوده وخت په حکومت کې ناست دي، نو دوی زموږ دپاره داسې هېڅ قسم اواز اوچت نه کړو. موږ د هغوی نه په دې باندې ډېر مایوسه شوي یو، ځکه چې دوی اوورسیز ټول عمر پاکستان ته پیسې لیږلي دي، د پاکستان سره یې مرستې کړي دي، پاکستان له یې چندې ورکړي دي، که هغه په سیلاب کې وو، که په زلزله کې وو. خو چې کوم حکمران راغلی دی نو دوی اوورسیز نه یې پیسې غوښتې او دوی ورله لیږلي دي. او په موجوده وخت کې موږ ډېر زیات مایوسه شوي یو د دې خپلو د مشرانو نه. نو موږ دا خواست کوو هغه ټولو عوامو ته چې تاسو مهرباني وکړئ زموږ دپاره یو اواز اوچت کړئ په پوره صوبه کې، ځکه چې ډېر زیات مشکلات دي دلته کې. دا نه ده چې تاسو وایئ چې موږ به دوی له راشن ورکړو، راشن به د اوورسیز درکړي. څومره راشن مو پکار دی چې موږ پاکستان ته درولېږو؟ هغه منسټرانو ته موږ وایو، کوم منسټر ته چې راشن پکار وي ما ته دې ووایي، زه به د هغه کور ته راشن لېږم. الحمدلله دومره وس لرو، خو دا خبره د راشنو نه دي، موږ دلته پریشانۍ دي. تاسو مهرباني وکړئ دا سفیران بدل کړئ، موږ له هغه سفیران نه ولېږئ چې زموږ په کار راځي، چې موږ د زموږ خدمت وکړی شي. دوی ته خو چې کال کښېنه دوی ټلیفون نه اوچتوي، زموږ یوه MBC زموږ ټلیفون نه اوچتوي. ګورنمنټ اعلان وکړو چې په 1100 روپۍ باندې به ټیکټ میلاویږي تاسو ته. هغه ټیکټ نن په بلیک باندې څوک په 1500 خرڅوي، څوک یې په 1800 خرڅوي، څوک یې په 200 خرڅوي. د دوو کسانو جوړ دی. دا کومه طریقه ده؟ مهرباني وکړئ دا کوم ټیکټ چې تاسو موږ له راکوئ دا د PIA د ویب سایټ په تھرو باندې موږ اخلو، تاسو یې موږ ته اوپن کړئ، موږ به یې اخیستی شو. بله دا چې منسټر صاحب هغه ورځ هم بیان وکړو چې کوم جهازونه د بهر نه راځي پاکستان ته، نو هغوی به د پاکستان نه خلک وړي، خو د بهر نه به خلک پاکستان ته نه راولي. او دا کوم خلک چې د پاکستان نه بهر ځي د هغوی نه به ډبل ټیکټ اخیستی کېږي. نو آیا دا انصاف دی؟ موږ دا تبدیلي زموږ د خلکو غوښتله، موږ خو یو چینج غوښتی وو چې پاکستان کې به چینج راشي، ځکه چې هر چینج ناره والې شوې وه. او خو موجوده مشران زموږ سره ډېر ظلم راغستی دی. مهرباني وکړئ زموږ دا مسئلې حل کړئ. زموږ دا پښتانه وروڼه ډېر زیات په تکلیف کې دي، ځکه چې تاسو کو خیال کړی دلته کې دې امارات کې 14 لکه پاکستانیان آباد دي، خو په 14 لکو کې کم از کم 7 لکه 9 لکه پښتانه دي. نو مطلب دا شو چې 80% موږ پښتون یو. دغه رنګې په سعودي عرب کې 15 لکه پښتانه دي، په 15 لکه کې به 18 لکه پښتانه. د پښتنو تعداد په خلیج کې ډېر زیات دی. خو یو جهاز د خلیج نه روانېږي، زما هر روډ نن سبا ملتان ته فیصل آباد ته ځي، نو هلته کې په جهاز کې 200 کسان دوی کېنولي، نو په هغه 200 کې 180 کسان به دا پښتانه. نو دا کوم انصاف دی؟ د 100 کسانو دپاره ته جهاز پنجاب ته بوځي. یاره زما پښتونخوا کې نو ایرپورټ شته، مهرباني وکړئ زما هر یو ایرپورټ لکه تاسو دې ته هم سوچ وکړئ که نه چې د پښتنو دپاره واحد یو ایرپورټ دی.
او هغه تاسو نه استعمالوئ. د پنجاب سره 115 ایرپورټ دي، فیصل آباد دی ورسره، لاهور کې ورسره علامه اقبال ایرپورټ دی، ملتان کې ورسره دی. نو مهرباني وکړئ یا زموږ لپاره پېښور نه راکوئ، نه کم از کم اسلام آباد نه مو لرې کوئ. تاسو موږ کله په کراچۍ کوزوئ. چې زه په کراچۍ کوشم زه بیا ته 5-6 زره باندې ټیکټ بیا لم بس ته به راخېږم. نو تاسو موږ له ولې دا تکلیفات راکوئ؟ زموږ چې کوم حکمرانان دي هغوی ته دا خواست کوو، بار بار درته خواست کوو، ریکویسټ ورته کوو چې د الله خاطر وکړئ زموږ په دې اوسیز مسافرو سره لږ رحم پرې وکړئ او زموږ دپاره یو اواز اوچت کړئ. دا به ستاسو ډېره ډېره مننه وي. الله مو خوشحاله کړه. زه به خپله بیمار یم د کوویډ، خو ما اوس هم هغه او خبرې کوم نو تکلیف راته لږ میلاویږي. نو زه به دې تاسو نه معذرت کوم که زما خبرې داسې څه ترخې وي، چاته پرې دلزاري شوي، د هغه ټولو ملګرو نه زه ځکه معافي غواړم د ټولو سیاسي ګوندونو نه. زه د یو سیاسي پارټۍ دا نه یم چې لږه د چا دغه نه کوم، چمچګیرت نه کوم. زه کلیر خبره کوم، ټول زما وروڼه یې که په هره پارټۍ کې یې زموږ دا ویډیو تاسو ته درشي دا وګورئ. که خوښه مو شوه نو شیر یې کوئ، که نیم خوښه بلکل یې مه شیر کوئ، خو راپاسئ موږ سره. ځکه دلته کې هر سړی په هر یو پارټۍ کې دی. نو مهرباني وکړئ زموږ دپاره زموږ د آواز مشرانو ته ورسوئ او بس مزید نور مه خفه کوئ، ځکه چې دا موږ د مارچ نه لګیا یو، اپریل هم تېر شو، مۍ دا د ختمېدو واله ده، کنه ختمه شوله. نو 2 3 میاشتې. ښه بل دا چې دا UAE کې خبره به زه وکړم. په UAE کې 80,000 خلکو صرف اپلیکیشن ورکړی چې موږ پاکستان ته تله غواړو. نو په موجوده وخت کې صرف 7,000 کسان پاکستان ته لاړه. نو آیا سوچ وکړئ دا 63,000 خلک لا اوس هم په UAE کې صرف پاتې دي. نو که دا د دوی په کوم حساب سره دوی بوتلل غواړي نو په دې به کم از کم 2 3 کاله ولګي. نو مهرباني وکړئ دا موږ کلونو ته دا خلک مه ایساروئ. د پاکستان سره هم نو که جازونه کم دي نو خیر دی نورو ایرلاین ته ووایئ چې تاسو خپل فلایټونه سټارټ کړئ او مهرباني وکړئ دا پاکستانیان خپل ملکونو ته درولئ. ډېره ډېره مننه. پاکستان زنده باد.